لاس کې ګلاس زړه کې مې ته لاس کې ګلاس زړه کې مې ته ښکته او پاس زړه کې مې ته په سپارو په کتابونو را دې کلاس زړه کې مې ته د پروګرام په دې برخه کې جانان زمري ته بلنه ورکوم چې راشي او موږ ته تاسو ته خپل شعرونه ووایي. جانان زمري همراز صاحب ما ته وایي اوف سړیه وزغمه ما ته وایي اوف سړیه وزغمه غم لکه زما لالیه وزغمه ما ته وایي اوف سړیه وزغمه غم لکه زما لالیه وزغمه یو د جدایۍ پر هر د مات نه کی اظهاره یو د جدایۍ پر هر د مات نه کی زخم د بلدون زړګیا وزغمه یو د جدایۍ پر هر د مات نه کړي زخم د بلدون زړګیا وزغمه ستا د نغمو شور لره خاموشه ده دښته او شپېلۍ شپونکي وزغمه ستا د نغمو شور لره خاموشه ده دښته او شپېلۍ شپونکي وزغمه صفي الله غر په دې بیت ښه پوهېږي چې لاس د ابوبکر علي پرې نه دی لاس د ابوبکر علي پرې نه دی ژوند کار رقم وي زویه وزغمه لاس د ابوبکر علي پرې نه دی وخت کار رقم وي زویه وزغمه کریمي بیا جانان راغلی ننګرهار ته دی بیا جانان راغلی ننګرهار ته دی تم شه پکې لږ سپرلیه وزغمه بیا جانان راغلی ننګرهار ته دی تم شه پکې لږ سپرلیه وزغمه خیاله ما به لاس په زړه له درده ایښی او تا به راته وي زمريه وزغمه پنځلس کلن پخوانی شعر دلته مې دی یو بل وایم په دې ځان خلاصوم تباهي ده خوند او رنګ د روان فلم روحي ده تباهي ده خوند او رنګ د روان فلم هر چپاو او هر غورځنګ د روان فلم تباهي ده خوند او رنګ د روان فلم هر چپاو او هر غورځنګ د روان فلم د لمبو آواز آهنګ د روان فلم امرازه د لمبو آواز آهنګ د روان فلم سوز او سوخت ژوبله کلنګ د روان فلم په وطن باندې مې امن دی راتلونکی په وطن باندې مې امن دی راتلونکی روان جنگ د آخر جنگ د روان فلم په وطن باندې مې امن دی راتلونکی روان جنگ د آخر جنگ د روان فلم کلی خان پکې تر ټولو غټ بدماش دی کلی خان پکې تر ټولو غټ بدماش دی او لوبغاړی دی ملنګ د روان فلم کلی خان پکې تر ټولو غټ بدماش دی او لوبغاړی دی ملنګ د روان فلم غیرتي په بې غیرته باندې وژني غیرتي په بې غیرته باندې وژني ډایرکټر دی یو بېننګ د روان فلم زبردست مننه غیرتي په بې غیرته باندې وژني ډایرکټر دی یو بېننګ د روان فلم زولنۍ او زندانونه د جانانه زنځیرونه شور او شرنګ د روان فلم ډېره مننه ورور ډېره ښه شاعري وه قلم د تاندو روان